نه کوندیم په دکان کې پاتې شو ملک چې مړه چې د دې طرف ځو وا ویلې زما خیال ده ویاله خیر دی جی دا ټوکې ټکانې لږ ښه شي ځکه سړي صحت ورسره لږ ښه وي او بله دا چې ما ته مې خور ټوله قصه کړې ده بس چې د هغې خوښه ده جي نو زه څه ویلی شم زما سر کې خوښه ده جی ودې که ته سر کې هم خوښه وه زما هم په سر کې خوښه ده یاره چپ شه کنه دا ملا داسې لګیا چټي لګیا یا لکه غلی شه کنه بچې تاسو خفه نه شئ مړه چې خفه شي نو د چا به څوک وي نه نه تورې نه خفه کېږم ګلاب ګل ډېر ګپ شپي دی ګپ شپي صاحب ورته وایي چې روټه ټوله مونږ وکیو تنګ شو که دا سم مړه پوزه را کاږي سړیا پاکه که پوزه په دې کنه روړه روړه وکې دی بس چې چېرته هم لاړ شي خیوټو دی روټه ده روټه